تاسو به ځینې کسان کتلي وي چې هغوی کله خوراک کوي که نه نو د خولې نه هغه شړپارې راوباسي که نه دغه شانتې خوراک کوي که نه نو دې ته ویل کېږي chewing with open mouth. کله چې سړی ډېر زیات وږي او په خېټه کې یې منګکان منډې وایي که نه موږ ورته دا وایو که نه په خېټه کې منګکان منډې وایي په هغه موقع باندې چې د خېټې نه کم اواز راوځي که نه قړړ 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 کېږي که نه نو دغې ته ویل کېږي رمبل او یا رمبلنګ هم تاسو استعمالولی شئ. ته ګوره دا آواز هم واورېدو که نه کله چې سړی څه خوري او یا څه څکي او د دې نه دغه شانتې دا اواز وباسي زیاتره خلک چای دغه شانتې څکي یا څوک جوس دغه شانتې څکي نو دې اواز ته ویلې کېږي سلرپ او په پښتو کې ورته زما په خیال خلک ورته شړوت وایي که نه چې د چای نه یې شړوت وویستو. تاسو به داسې کسان لیدلي وي چې هغوی کله ډېر زیات خاندي که نه او ډېر په زوره باندې خاندي نو په هغه ټایم باندې اکثر د خلکو د پوزې نه د خرنړاري اواز راوځي او هغه بیا داسې ښکاري ګوره دغې ته ویلې کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. نن زمونږه د انګلیش لینګویج یو ډېر اهم لیسن دی ځکه چې په ننني لیسن کې به مونږه د هغه لس قسم اوازونو په باره کې وایو کم چې انسان د خپل وجود نه راوباسي، یعنی انسان چې څه قسم اوازونه راوباسي د خپل وجود نه د هغې په باره کې به نن مونږ سټډي کوو چې د هغه اوازونو ته په انګلیش کې څه ویلې کېږي او دا مونږ په کومو موقعو باندې استعمالوو. صحیح ده؟ نو دا ویډیو به انشاءالله ډېر انټرسټینګ به هم وي او ډېر اهم ویډیو هم ده. نو د دې ویډیو په باره کې زما تاسو ته سپیشل ریکویسټ دا دی چې اول خو به ویډیو تر اخره پورې خامخا ګورئ او دویم دا چې لایک او د دې ویډیو شیر ډېر زیات ضروري دی، دا به هم خامخا کوئ. صحیح ده؟ ښه نو راځو خپل لیسن له. زمونږ په لیست کې زمونږ سره اولنی ټکی دی برپ. برپ برپ ویلې کېږي اډرقي ته او په پښتو کې ورته څوک ورته ارګمې وایي، څوک ورته اډرقي وایي. خلک چې کله روټۍ وخوري ډېره زیاته یا اوبه وڅکي نو بیا اډرقي کوي که نه نو هغه اډرقي ته ویلې کېږي برپ. په اردو کې ورته هم ویلې کېږي ډکار لینا. صحیح ده؟ اډرقي کول. نو د دې لپاره په انګلیش کې دوه ټکي اصل کې استعمالیږي. یو خو دی برپ. برپ ډېر زیات کامن دی، دا ډېر زیات استعمالیږي. صحیح ده؟ او دویم ټکی د دې لپاره استعمالیږي بیلچ. بیلچ. نو دا دواړه ټکي دي او د دې دواړو مطلب څه دی؟ اډرقي کول یا ارګمې کول. صحیح ده؟ اوس ځینې خلک دا وایي چې کله چې وړوکې اډرقي وي نو هغې ته برپ ویلې کېږي او کله چې ډېر غټ اډرقي وي که نه نو هغې ته بیلچ ویلې کېږي. خو د دواړو مطلب یو دی، تاسو هر یو استعمالولی شئ. صحیح ده؟ نو اوس دا برپ یا بیلچ به مونږه په فقره کې څنګه استعمالو چې څوک اډرقي وکړي نو مونږ ویلی شو چې he did a burp. هغه اډرقي وکړو یا هغه ارګمې وکړو. صحیح ده؟ he did a burp. او دا مونږه په بله طریقه باندې هم په سنټنس کې استعمالولی شو. فرض کا یو ماشوم وي او هغه اډرقي وکړي یا ارګمې وکړي نو مونږ داسې هم ویلی شو چې the baby gave a burp. ماشوم اډرقي وکړو یا ماشوم ارګمې وکړو نو د دې دپاره to give a burp هم راځي. so the baby gave a burp. او همدغه شانتي تاسو بیلچ هم په سنټنس کې استعمالولی شئ. he belched after having chicken کړای. هغه د چکن کړای خوړل نه پس ډېر غټ اډرقي وکړو. صحیح ده؟ نو دغه شانتي دا موږ په سنټنسز کې استعمالولی شو. ښه زموږ په لیست کې دویم نمبر ټکی دی سنور. سنور سنور ویلې کېږي خرړېدلو ته. خرنړاري چې خلک کوي که نه، څوک چې ودی او سم خرنړاري سم اوازونه یې راغستي بلکې ځینې خلک خو پکې سم شپېلي وایي که نه نو دغې ته ویلې کېږي سنورینګ او په اردو کې دې ته ویلې کېږي خراټے لینا. نو اوس په پښتو کې خو ماته پته ده چې دا ورته ویلې کېږي خو د هرې علاقې خپله پښتو ده. نو که تاسو ته د دې ننني لیسن کې چې څومره مونږ ټکي استعمالو که تاسو ته د دې دپاره نور ټکي معلوم وي په پښتو کې چې ستاسو په کلي کې یا ستاسو په علاقه کې ورته څه ویلې کېږي نو هغه تاسو په کمنټس کې خامخا ولیکئ. صحیح ده؟ ښه نو سنور ویلې کېږي خرړېدلو ته او دا مونږ په سنټنس کې داسې استعمالولی شو he snores because he is tired. هغه خرنړېږي، هغه خرنړارې کوي because he is tired ځکه چې هغه ستړی شوی دی. او یا تاسو په سنټنس کې داسې هم ویلی شئ چې you were snoring so loud last night. ته بېګا د شپې ډېر زیات خرنړېدې، ډېر تیز خرنړېدې. ښه اوس زمونږ په لیست کې دریم نمبر لفظ دی یان. یان یان ویلې کېږي دې ته یان ویلې کېږي څوک چې یا د خوب راپاسي او یا چا له خوب ورغلی وي نو دې ته یان ویلې کېږي. په پښتو کې ورته مونږ ورته اسویلي وایو، اوس پته نه لګي چې نور خلک ورته څه وایي. او په اردو کې دې ته ویلې کېږي جمای لینا
او یا ورته اونګنا ورته هم ویل کیږي. صحیح ده. او په انګلیش کې ورته څه ویل کیږي؟ yawn. او دا موږ په سنټنس کې داسې استعمالولی شو he yawned loudly in the middle of his speech. هغه د خپل تقریر په دوران کې ډیر زیات غټ اسویلي وکړو. صحیح ده. او یا تاسو داسې ویلی شئ چې we should cover our mouth when we yawn. موږ له خپله خوله کور کول پکار دي، خپله خوله پټول پکار دي when we yawn، کله چې مونږه اسویلي کوو. صحیح ده. ښه، اوس راځو مونږه لفظ نمبر 4 لا، او هغه دی hiccup. hiccup ویل کېږي په خلکو باندې چې دغه شانتې اټکي لګېدلې وي یا څوک ورته هټکي وایي نو دې ته ویل کېږي hiccup، او پلورل یې دی hiccups، او دې ته په اردو کې ویل کېږي هچکیلینا. او دا مونږ په سنټنس کې داسې استعمالولی شو I've got the hiccups، په ما باندې هټکي لګېدلې دي. او یا مونږ داسې استعمالولی شو په سنټنس کې I can't stop hiccuping. Does anyone know a good cure؟ زما اټکي نه ودرېږي I can't stop hiccuping. Does anyone know a good cure؟ چاله د دې څخه غونته علاج ورځي؟ که تاسو له دې علاج درځي نو په کمنټس کې ولیکئ چې کله په چا باندې اټکي لګېدلي نو هغه له څه کول پکار دي. صحیح ده. ښه، اوس راځو مونږ خپل نیکسټ لفظ دا، او هغه دی نمبر 5، او هغه دی رمبل. رمبل ویل کېږي خرنړاري ته. خرنړاري څه ته ویل کېږي؟ کله چې سړی ډېر زیات وږي او په خېټه کې یې منګکان منډې وایي که نه، موږ ورته دا وایو که نه، په خېټه کې منګکان منډې وایي، په هغه موقع باندې چې د خېټې نه کم آواز راوځي که نه، قړړ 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 کړه کېږي که نه، نو دغې ته ویل کېږي رمبل، او یا رمبلنګ هم تاسو استعمالولی شئ. او په اردو کې دې ته ویل کېږي ګړګړانه. او په سنټنس کې مونږ داسې استعمالولی شو my stomach is rumbling. زما په خېټه کې منګکان منډې وهي، یا زما په خېټه کې قرړارې دی. my stomach is rumbling. او یا تاسو داسې هم ویلی شئ please excuse my stomach rumbling. I haven't eaten all day. مهرباني وکړه زما د خېټې دا قرړارې په تا باندې لګي، ته یې اورې، مهرباني وکړه ما معاف کړه. I haven't eaten all day. ما ټوله ورځ څه نه دي خوړلي. ښه، راځو مونږه نیکسټ کیله نمبر 6 زمونږ سره دی snort. snort دې ته ویل کېږي، تاسو به داسې کسان لیدلی وي چې هغوی کله ډېر زیات خاندي که نه، او ډېر په زوره باندې خاندي، نو په هغه ټایم باندې اکثر د خلکو د پوزې نه د خراټو اواز راوځي، د پوزې نه د خرنړاري اواز راوځي، او هغه بیا داسې ښکاري. ګوره دغې ته ویل کېږي snort. او دا مونږ په سنټنس کې داسې استعمالولی شو شکیل snorts when he laughs. شکیل په پوزه کې دغه شانتي خرنړارې کوي when he laughs، کله چې هغه خاندي. ښه، زمونږ نیکسټ لفظ دی نمبر 7، او هغه دی sigh. دې ته ویل کېږي، ګوره په پښتو کې دې ته زما په خیال باندې زرګي ورته ویل کېږي، او په اردو کې د دې دپاره لفظ راځي آه بھرنا. صحیح ده. چې ته خوږېږي څوک د په کم ځای کې، نو د هغې د وجې نه هم خلک بیا دغه شانتې دا ساګانې راکاږي که نه، نو دې ته ویل کېږي sigh. او په سنټنس کې مونږ داسې استعمالولی شو چې she sighed deeply and sat down. هغې ډېره غټه ساه راښکودله او کېناستله. اوس دلته کې دا یو پوینټ درته بل ویمه، دا sigh زیاتر د ریلیف او د ګریف سره استعمالیږي. sigh of relief او sigh of grief. sigh of relief دې ته وایي چې فرض که ستا چېرته یو کار نښتې وي که نه، او ته یې ډېر تنګ کړی او اخر کې هغه کار وشي، نو سړی بیا مطلب شکر دی چې دا کار وشو، دې ته ویل کېږي sigh of relief. یو یې sigh of grief ویل کېږي غم ته، چې په چا باندې څه غم راشي، څه تکلیف راشي، او د هغې د وجې نه بیا خلک دغه شانتې څه ساره کاږي. صحیح ده. نو دغې ته بیا ویل کېږي sigh of grief. ښه، اوس زمونږ سره دی لفظ نمبر 8، او هغه دی slurp. او slurp ویل کېږي دې ته ګوره دا आवाज هم واورېدو که نه، کله چې سړی څه خوري او یا څه څکي، او د دې نه دغه شانتې دا आवाज وباسي، زیاتره خلک چای دغه شانتې څکي یا څوک جوس دغه شانتې څکي، نو دې आवाज ته ویل کېږي slurp. او په پښتو کې ورته زما په خیال خلک ورته شړوت وایي که نه، چې د چای نه یې شړوت وایستو، نو دغه شانتې دې ته slurp ویل کېږي. او slurp ته په اردو کې ویل کېږي چسکیلینا. څنګه چې خلک د چایو نه ګوټ کوي که نه، او دا شړوت نارې کېږي که نه، شړوت یې وباسي، نو دغې ته په اردو کې ویل کېږي
چسکی لینا. او دا مونږه په سنټنس کې داسې استعمالولی شو چې The boy is slurping his soup. الک تخپل سوپ نه شړتو باسي. صحیح ده. The boy is slurping his soup. او یا که فرض که څوک دغه شانتي د چیو نه یا د جوسو نه شړتو باسي نو اکثر خلک دې ته بد ګوري که نه، یا د مشرانو د مخکې که څوک کوي نو ته ورته بیا ویلی شي هلته کې چې please try not to slurp. مهرباني وکړه، کوشش وکړه چې د دې نه شړت نه وباسې. Please try not to slurp. ښه اوس زموږ سره په نمبر 9 باندې دی chewing with open mouth. chewing ویلی کېږي دې ته کله خلک چې خوراک کوي که نه او دا جامې خوځی دې ته په اصل کې ویلی کېږي chewing. صحیح ده. او دا دی chewing with open mouth. نو دا خو یو ورډ نه دی، یو لفظ نه دی، خو دا مونږ په دې لیست کې ځکه شامل کړی دی چې دا زمونږ د ټاپک سره میچ خوري، د هغې سره یو شانتي څیز دی، نو ځکه پکې دا مونږ شامل کړی دی. او دا دی اصل کې یو فریز او د دې مطلب څه دی؟ په کولا و خوله باندې خوراک کول. chewing with open mouth. تاسو به ځینې کسان کتلي وي چې هغوی کله خوراک کوي که نه نو د خولې نه هغه شړپارې راوباسي که نه، دغه شانتي خوراک کوي که نه، نو دې ته ویلی کېږي chewing with open mouth. نو کله چې څوک دغه شانتي خوراک کوي نو زیاتر خو په خلکو باندې دا بد لګي که نه، دا شړپارې چې د خوراک نه وباسي. نو چې څوک هم دغه شانتي خوراک کوي نو ته هغه ته ویلی شي چې stop chewing with your open mouth. په کولا و خوله باندې شړپارې کول بند کا. صحیح ده. یا ورته ته ویلی شي چې stop eating with your open mouth. نو مطلب د دواړو هم یو شانتي راځي. او chewing ته په اردو کې ویلی کېږي چبانا. دا سړی چې څنګه چیچی سسیز که نه دې ته ویلی کېږي چبانا. ښه اوس زمونږ په لیست کې زمونږ سره اخري لفظ دی نمبر 10 او هغه دی gasp. gasp. gasp دې ته ویلی کېږي. ګوره تاسو چې اکثر سړی حیران شي که نه، خلک وایي دا چې مونږ کم وس د اواز وباسو که نه، دا کومه ساه مونږ راښکودله د حیرانتیا د وجې نه یا دغه شانتي سړی د خوشحالۍ د وجې نه یا د غم د وجې نه، خو چې سړی شاک شي او حیرانه شي او دغه شانتي چلو کړي نو دغې ته ویلی کېږي gasp. او تاسو دا په سنټنس کې داسې استعمالولی شئ when she fell on the stage the crowd gasped. کله چې هغه په سټیج باندې راپرېوتله نو ټول کراود، ټول تماشایي داسې چلو کو. so the crowd gasped. نو تاسو ته پته ده که نه چې د سټیج نه څوک راپرېوتي دي، تاسو به پوه شوي یئ. ښه نو دغه شانتي دا ډېر زیات اهم الفاظ دي. زما امید دی چې تاسو به د دې نه خامخا څه نه څه نوی لفظ په دې کې یاد کړي وي. اوس تاسو دپاره هومورک دا دی چې یو خو په دې کې چې هر یو په سنټنس کې استعمالولی شئ، کوم چې پکې ستاسو خوښ وي نو هغه په یو سنټنس کې استعمال کړئ. او د دې سره سره ما چې د دې ټولو کم په پښتو کې نومونه واغستله معلومات په کمنټس کې ولیکئ چې ستاسو په علاقې کې دې ټولو ته څه نومونه ویلی کېږي. نو تاسو ورسره په انګلیش کې دا ټکي ولیکئ او په پښتو کې ورسره هم ولیکئ، نو کېدای شي چې زه پکې هم د پښتو نوي الفاظ زده کړم. نو زما امید دی چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي وي. لایک او شیر د نه بالکل هیر نشي. صحیح ده. نو انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به بیا ملاویږو. د الله په امان.